پچکی سر کی مدرسہ عثمانی یخ کلیدا ددن دشمی پتنگانو استان اخ کلیدا ددن دشمی پتنگانو استان اخ کلیدا تاری عثمان نقش بد دیئے محتم اخ کلیدے مسلک حنفی دے دا احناف و پتنزم خولی دے مسلک حنفی دے دا احناف و پتنزم خولی دے دا پاکلونو دا پاکلونو طالبانو باغی چاک کولی دا دا پاکلونو طالبانو باغی چاک کولی دا دا دین دا شامی دا دین دا شمی پتنگانو آسانا کولی دا دا دین دا شامی دا دین دا شمی پتنگانو آسانا کولی دا دا دین دا شمی پتنگانو استان خولدا مولانا اکرم حقانی د دین گران خولدا مولانا اکرم حقانی د دین گران خولدا بعلمیت د احادیث او قران خولدا بعلمیت د احادیث او قران خولدا دا چکے سارا دا چکے سر پسر زمین دا نظارا خلی دا دا چکے سر پسر زمین دا نظارا خلی دا دا دن دا شامی دا دن دا شمی پتنگانو استانا خلی دا دا دن دا شمی پتنگانو استانا خلی دا بچکے سر آکی بچکے سر کے مدرسہ عثمان یخ کلیدا دا دن دشمی پتنگانو استان اخ کلیدا داری افضل پاک خیست اخ کلید رسونا کوی قاری افضل پاک خیست اخ کلید رسونا کوی ہر یو شاگر سر ددلن آمحنتونا کوی ہر یو شاگر سر ددلن آمحنتونا کوی دا شاباور پڈیرے کی زلندہ خلدا دا شاباور پڈیرے کی زلندہ خلدا دا دن دا شامی دا دن دا شمی پتنگانو استان خلدا پچکے سر کی پچکے سر کی مدرسہ عثمانی خلدا دا دن دا شمی پتنگانو استان خلدا دا قاری سے مبارک دی دعا گانی کلی دا قاری سے مبارک دی دعا گانی کلی پدر درب کر دن دا پارا جڑا گانی کلی پدر درب کر دن دا پارا جڑا گانی کلی خدمت دا دینو خدمت د دین کرپ والله هر شعب خلدا خدمت د دین کرپ والله هر شعب خلدا د دین د شامی د دین د شمی پتنگانو استان خلدا پچکے سر کی پچکے سر کے مدرسہ عثمان یا خلدا د دین د شمی پتنگانو استان خلدا حافظ غفران السعدی مسلک حنفی مزار حافظ غفران السعدی مسلک حنفی مزار قربان پخت میں نبوت محمدی مزار قربان پخت میں نبوت محمدی مزار حافظ سعدی چی حافظ سعدی چی پریلی کلی تران خلدا حافظ سعدی چی پریلی کلی تران خلدا دا دن دا شامی دا دن دا شمی پتنگانو استان خلدا پچکے سر کی
خيست او خندور كلام ركار شو فأواز محمد سلمان خساني او كلام دي غفران الله سعدي ركارين شوه دي عثمانية آريو انويد ستوديو پر هوتي مردا السلام.